من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة والسلام على أهلها. أما بعد فقد قال الله الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. بر محمد و اہل بیت محمد صلوات. سامعین محترم، رمضان المبارک یوشتم وریزه څه منصوبه د موتوسو عظیم امام دنیا نه تشریف وړلی سره عظم الله اجورنا و اجورکم بمصاب اهل البیت. قرآن کریم آیات متوسو محضار کی تلاوات کرو څه عنوان دی د صادقینو معیات. کونو مع الصادقین حکم دے لگا سنگی المزہ حکم دے اقیم الصلاة لگا سنگی روزے حکم دے کوتب علیکم الصیام اندی شون سردا حکمات کونو جوڑ شوئی مع الصادقین صادقین و ہمراہ جوڑ شوئی. یعنی دی مقصدہ کچھر زی صادقین و ہمراہ تا نر ورسیدوم بیا به ما بل چوک یرغمال کوي څنګه به صادقین نه وي. اندی آئے زمن کې صداقات مختلف اقسام دي. زه صادقینو ته په تشې خولې نشم رسېدای. زه به څو مرحلې طی کوم. هغه مرحلې کله مو طی کړلې نو زه به بیا مع صادقین جوړېدای شم. اوس یې دغې دنیا ته رسولې اندي دپاره یم څه ته دا مرحلې سټیپ بای سټیپ طی که ورسېږه هلته که نه ورسېدي توان د وکړو که ورسېدي کامیاب شوي. اوس صادقینو ته ورسېدي خدای ته ورسېدي. اوس کله انسان خدای ته ورسېدو هغه بیا نوره څه غواړي. خدا کا مرحلی سٹیپ بائی سٹیپ دا بس طے کوم. دغه مرحلو طے کوله ساخته دی خدای توفیق نه بغیر ناممکنه دی. موضوع خدای نه توفیق غواړو. لکه څنګه امام سید عبدالله خدای مشکلات آسان کا هغه شعر یې ولوستو این سعادت به زور بازو نیست تا نبخشد خدای بخشنده. د انسان طاقت کې نه دی چې څه غواړي هماغه ته به زه زور سره رسېږم نه. زور سره رسېدلی نشته، طاقت سره رسېدلی نشته، بلکې پروردگار توفیق چاته چې شامل حال دی هغه به رسېږي چاهی چوک ویلی نه دی. و چانه چې پروردگار توفیق سلب شو هغه بیا لاړو هلاکات طرف ته لاړو. پیغمبر سیوانی ما دعا کولی پروردگار طرف نه خطاب تو شو د حبیب ته دا کار وکا. پیغمبر دوی تسلیم یم پروردگار خو امین ک توفیق به تر کوي. عظیم پروردگار خوشنودی بارا پیغمبر خاتم باندې بلند صلوات. پس کار خیر توفیق دا به پروردگار نه غواړو. انسان غراش و خپل ځان باندې نه هغه به هلاک دی، هغه به هلاکت طرف ته ځي. چاهی چوک ویلې نه دی که ځان باندې اعتماد وکړو. مراحل څه شی دي؟ صدق در نیت، صدق در گفتار، صدق در رفتار، صدق در عهد. هغه درو طرف ته اشاره نه کوم
څلورم سره مکور دی صدق در عهد صدق در نیات خپل ځای کې یو وسیع مفهوم باندې مشتمل یو بحث دی صدق در گفتار خپل ځای کې و صدق در رفتار ډیر زیات مهم یعنی انسان یو مسلمان پکار دی رفتار نه وپېژندای شي چې دا مسلمان دی صرف نامینه نه چې ځان باندې لیبل ولګوي لیبل ذریعه سره زه هغه نه جوړېږم چې د کوم لیبل لګولی دی زه کردار ذریعه سره هغه جوړېږم اندی واجی نه پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم فرمان دے وشیات سنی کتابونو کی دغه حدیث لیکلې ده المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه مسلمانې لیبل خو ټولو لګولې ده خو پیغمبري ما په نگاه کې چوک مسلمان دی هغه مسلمان دی چې چا ژبې نه چا لاس نه بل مسلمان ته ازار ونه رسېږي دا خو د نن سبا دایي شایي چې موږ مسلمانان یو خو څه یې وکړل څه ده کوي آیا دا به بیا قیامت ورځې پیغمبر ته چې یا رسول الله موږ ته امتیان یو یا اندې شان سره دینه پورته معیار بیا مؤمن دپاره دی شیعه دپاره دی مولا امیر المؤمنین سموت ہوئی شہادات غام کی رجا مشیویو مولا امیر المؤمنین موت ہوتا ہے یو معیار رکڑے دن سینیو پریخلی درجات سے سورہ پورتا چی اندورا قیودات و اندیشان سرا قوانین سختی گی آل تبیا مملی غندی کی غلطے انسان لوندی طرف تر واسطای شي سورہ سپیډ زیاتی کی اندورا مملی غندی کی غلطی مملی غندی کی غلطی انسان هلاکات سره روبرو کوي شي دی مقصد نه دی چې زدق سټیج تر ورسېدم چې آزاد شوم څه کوم بنا مولا امیر المؤمنین دی چې شیعه هغه دی النفس منه فی تعب وناس منه فی راحه ځان ته ونه تکلیفي بل ته ونه راحت وي اوس کا موتا خپل ځان ته تکلیف دی خیر دی که ما باندې لږه سخته تېره شي خو که تا تر نه راحت دی زه شکر وکړم مولا امیر المؤمنین زه تا توفیق خدای توفیق دی چې زه روحان یم دغې لارې پم دې ته دی صدق در رفتار څلورم دی صدق در عهد امام موضوع اندا دی صدق در عهد موت یا موت خو پرېږده چې هسې پروردګار مخلوق زمرې کې رسي اگو اٹولو تا پروردگار یو عہد ونخستے دے یو عہد ونخستے دے ساغ عہد کی چو قبول کرے دے چو نہ دے قبول کرے صرف انسان نہ صرف ملائکی نہ صرف جن نہ بلکہ چارندو پرندو درندو جمادو نباتو ٹولا نہ پروردگار دا عہد خستے دے کیا تو ایچو دو عہد سیدہ شوی دے بیا لگا قرآن طرف تا مراجعه وکو موتوسو الحمدلله مسلمانان یو قرآن نزول میاشته دی دغه میاشته اخ قرآن از کله پختنه وکو قرآن ایچ پروردگار تاسو نه عهد خسته دی علم عهد الیکم یا بنی آدم الله تعبدوا الشیطان انه لکم عدو مبین و انی عبدونی اما عبادت وکوی دغه عهد پروردگار علم کله خسته دی عالم زر کی عالم مساق کی قرآن کی تذکرہ شتا عالم زر کی دغه عهد هسته دی عالم مساق کی دغه عهد خسته دی پس زمانه معلوم شوه چې دینه مخکې زمانه کې دنیا نه مخکې موت دنیا ته نو رغلی یو عالم کې وو موت اوسو ډایرکټ دالته نه یو رغلی چې دینه مخکې منچی سره لاحقه او سابقان لرو نه موت سابقه یا لرو لاحقه یا لرو موت دینه مخکې او وسایو دینه ورسته باسو موتو سفر باندې راغوتلیو دنیا اندی واج نه ایڅ متجر تجارتگاه دی دالته تجارت وکړه بیا مختصه دالته وسار نشي بازارو کې یا تجارتگاهو کې چوکي ساری کې نه ضرورت ولا سامانونه رخلی بیا مختصي موتو دالته رستولیو چې د پاره رستولیو چې و چات کا چې ما و چتاو قرآن کې بیان شي پلانکای شای و چات کا پلانکای پریک دا پلانکی نه ځون وسدا دا ټوله قانون یاندې د پاره موتو ته خیلې ده پس عهد موتو مخته کړی ده چې دی حواله سره شیخ حور عاملی بزرګوار صاحب وسائل شیعه اغلی کې چې تقریبا یو زر نه پورته روایتونه د عهد حواله سره
معصومینو نه نقل شوي دي څه مو تاسو یو عهد کړی دی چې تم کړی دی د دنیا نه مخکې که څه مقدمې ته ښه سوچ وکړئ بیا وروسته ونې پوهېږو دغه عهد طرف ته دعای عهد کې اشاره شوي دی کومه دعای عهد آیا زه خو اوسه پورې ونه غافل نه وم دغې دعای عهد نه ما اوسه پورې خپلې زندګۍ کې دعای عهد شامله کړې دی که نه م دې شامله کړي اوسه لیټ نه دی اوس یا شامله کوم خو که نه م که شامله لاړم بیا م نقصان وکړو بیا م خساره وکړه و دغې دعای عهد دوره زماته که څه څو شپې څو ورځې روژه پاتې شوه نن یوشتم ورځه دی دا میاشته څنګه تیزه تېره شوه خو چاته به سرټیفیکیټ میلاو شوي جهنم نه رهایي دغه اشره جهنم نه رهایي سرټیفیکیټ اتیې والا اشره دی چاته دا سرټیفیکیټ میلوېدونې دی ما تاسو کې پروردګار مو ټولو ته یې میلاو کړي امیر المؤمنین صدقې کې پیغمبر نه روایت دی معصوم نه روایت دی چې کچېرې چا دغه روژه افطار کړه افطار نه مخکې دعای عهد تلاوت کړه پروردګار به هغه ته لاس قبولې دعاوانې ورکړي قیامت محشر میدان ته چې کله رسي چهره به دور ښکلي وي لکه څوارلسم میاشتې نه زیاته اوس اندا تصور کوم د قیامت محشر میدان تصور ته نه شروع تلای دغه مثلا فرض کړه محشر میدان یو کاس راشي چې چهره نه څوارلسم میاشتې کې غونډې کې مثلا جلاو یا چمک رسي ټوله به مغه طرف ته متوجي وي کنه څه دا چوک دی څه کړي دي څه د چهره دور نوراني دی څه کله دالته کو مثلا دور زیاته مجمع نه دی نو محشر میدان اولین و آخرین به راجمع وي هغو کې که یو انسان دغه حالات کې راشي نو بیا به ټوله تعجب کوي څه دا چوک دی بیا چوکوانۍ څه دغه ته دغه خصوصیات ویلې ویل کړی دي ما ته ویلې دي که ته غواړې اپناوې کې نو دعای عهد افطار نه مخکې تلاوت کړه دا ته میلوي کیسے پروردگار کوم قانون دے نظام دے پٹی بازی باندې نه دے مشتمل څه پروردگار نظام کی پٹی بازی وی لکه څنګه موت او نظام کی پٹی بازی دی نه ای پروردگار نظام کلیئر کټ دے قانون باندې استوار دے چوکا د قانون پیروکار شو امغه مو په نګ دے قدر مان دے چویا دا قانون پایمال کړو چوک ویل نه دے نو زوای ویل نه دے بیا وته یې صدای ته اهل نه دے چوک ویل نه دے پس دعای عهد تلاوات کو دغه دعای عهد کیا دی طرف ته اشاره دي چې دغه زمانہ مخ کې وا چې ایو موت دعای عهد کې دا جمله چوکې سکرات کوي هغه د پاتې وي اللهم انی اجدد له فی سبیحتی یومی هذا اجدد تجدید نه وتلې دي تجدید سی تجدید تزګول دا عهد زنن تزګوم تزا هغه څه کیږي چې هغه وال نه وجود لري دا عهد موت چې ته کړو عالم زر کې عالم زر کی مکڑے دے ووز داغا آہد تجدید کوم آری سبی مولا زاماغا آہد باندی ویلوڑیوم چکم عالم زر کی موکڑے وو اماغا آہد نا خوریدل رو خوریدل نیوم اماغا باندی وام و انشاءاللہ پروردگار توفیق سرا ای جنکدان پوری جنکدان پریگا دا محشار میدان کی با اماغا آہد باندی وام آغا آہد موتو کڑے دے خو آہد وقت معلوم شو مضمون و محتوای آہد سے شیو څه شي په باره کې موت او عهد کړی دی بیا موت ته د خپل عظمت پاته لګیږي چې موت دنیا کې زندگی عباس تیر کړی او عباس من کړی تیر یو کار مو وکړو کار وکړو عهد محتوا څه شی دی عهد مضمون څه شی دی عهد مضمون دی ولایت عهد مضمون دی ولایت موت او سنا عهد خسته شوی دی ولایت په باره کې ولایات قبلاوی کنه دی قبلاوی یہی څه کله دغه عهد وړاندې شو ټول مخلوق باندې قسم موت او نه صرف ای پروردگار موت او صرف مخلوق نه یو مخلوق موت یو کله ټول مخلوقات باندې د پروردگار دغه عهد پیش شو وړاندې شو علامه طباطبایی بزرگار صاحب تفسیر المیزان هغه عظیم عارف هغه څه کله دغه عهد وړاندې شو عهد پیش کول نه بعد یو ور ولګیدو اغ علام کې یو ور روشن شو
بیا حکم کیږي پروردگار طرف نه دغه ور ته داخل شوي دغه ور ته قدم کېږدوي ځنو قدم کېخلو ځنو انکار وکړو اچو څه قدم کېخلو هغه جوړ شول اصحاب یمین اچو څه انکار وکړو هغه جوړ شول اصحاب شمال بیا علامه طباطبایی بزرګواری ای چې دغه ور یو تمثیل وو یو مثال وو هغه کسانو دپاره چې چا دلته عهد وکړو هغوی به دې دنیا نه عالم زر نه به قدم کېږدي عالم دنیا ته عالم دنیا کې چې چا دغه عهد ولایت باندې عمل کړی دی عهد کړی دی بیعت کړی دی یا هغوی زندگی داسې دی گویا ور ته قدم کېښلل اس کا چیرې عهد ولایت کړی دی دغه دنیا کې زندگی واقعاً څه ور برابر دی اندی وجنې دنیا سجن للمؤمن دنیا مومن دپاره قیدخانه دی قیدخانې به هر آزادۍ سره څه فرق دی څه تفاوت دی هغه تفاوت ذهن ته راوله بیا خپل ځان قیدي وبله خپل ځان آزاد ونه بلې آزادی نه مراد آزادی نه څه ظالم په مخ کې تسلیم وي نه د آزادی نه آزادی نه مراد لاابالی موت لاابال نه یو موت مقید یو ای موت غاړې کې چا ای بیعت توک پروت دی زه هماغه وینا په مطابق به ډایرکشن بدلوم زه هماغه وینا په مطابق به سترګې غړوم زه هماغه وینا په مطابق به خوراک و چیکاک کوم که چیرې هغه وینا مو بلای تاک کېښله بیا زه آزاد شوم زه کله آزاد شوم هغه ور ته دخول نه مو انکار وکړو زه کله مې انکار وکړو جوړ شوم اصحاب شمال و قرآن سی ای اصحاب شمال چوک دی هغه دي چې هغوی ته عملنامه چپي لاس کې میلاویږي به چا ته عملنامه چپي لاس کې میلاو شوه هغه به چی ته ځي یا هغوی ټیکانه پې جهنم دی پس عهد څه شي په باره کې دی ولایات په باره کې دی عهد ولایت دی عهد ولایت ډېر سخت عهد دی ډېر سخت عهد دی یعنی دی والا تفصیل مختصر غوندې کې بینوم که څه موت او شکر کوو دغې خبرې باندې څه عهد مو کړی دی بیا روایاتو کې یایي چې چا عهد وکړو هلته چې چا عهد وکړو یا هغه رزلټ ورته څه میلاو شو دغې دنیا ته شیار روب کې راغلل شیار روب کې یعنی موت او عهد کړی دی هلته خودی باندې غره نه شو دغې خبرې باندې ویلې چې دغه عهد علت تام نه دی کسی معصوم والا خبرې درته رسوم دغه عهد علت تام نه دی بلکې زمینه ساز دی موت دپاره ماحول جوړ کړو زمینه سازي وکړه موت روغلو دلته شیعه خو آیا اخري پورې به شیعه وو ها که چیرې عهد باندې ما عمل وکړو نه که چیرې عهد ما پرېښلو که چیرې هغه عهد ما پرېښلو موت بیا دغه نجات والا کشتی نه کیدای شي څه کوز کي ډېرې کوز کړي دي تاریخ کې و بل طرف ته وکسوی چا دپاره لیاره نه بندوو دغه عهد علت تام نه دی بلکې زمینه سازی کوي هغه کسان چې هلته عهد نه وکړو هغه دلته شیان نه راغلل خو دې مقصد دا نه دی چې هغه بخیري پورې شیان نه وي نه که توبه یې وکړه جبران کیږي که وی ویله چې ما ویلې عهد ولایت نه دی ادا کړی دلته جبران کوایش یعنی توبه هم عالم دنیا کوم کمای دی دا جبران کوي هم عالم زر والا کمای جبران کوي تاسو وکسوی ډېر داسې کسان اوس هغه شیان نه هوښیار جوړ شول پس دغه عهد چوکړی دی هغوی ته مبارک وي خو حالات کې څه اندي تب ادامه ویرږي و چا نه دی کړی پروردګار هغوی ته توفیق عنایت کړي چې دغه عهد وکړي هغه د ولی الله لاس باندې خپل لاس کېږدوي دغه عهد ولایت دی نن مو ته جمع شیو خو اندي ولایت ونمون سره ویلې سیو ولی الله نن دنیا نه رخصت شوی البته دا ما ذهن کې چې کسه ولی الله دی حجت خدا دی چې کله یو عام شهید زنده پاتې کېدای شي قرآن نگاه سره ولی الله یا که زندگی کې څه شرط دی
موت خو هغه وهابیانو غوندې کې نه یو چې هغه یې پیغمبر قبر ته مات شوی دا مرداد مردانه چیشته دعا غواړئ اره هغه پیغمبر چې هغه قبر خاور و لاندې راشي هیچا مدد نشي کوي هغه تا دپاره پیغمبر جوړېدای شي ما دپاره پیغمبر نشي جوړېدای پیغمبر هغه دی چې هغه دپاره زنده و مرده نشته هغه حجت خدا دی هغه هر حالت کې موت و خبری ووري موت و سلام جواب رکوي موت و مقام کسی کانی کسی قرآن کی دغه آیا ویلی رغلی دی اعملوا فسير الله عملکم ورسوله والمؤمنون څنګه عمل کول غواړئ وکوي خو دغه خبرې لحاظ وساتئ چې خدای دای تاسو عمل کسی رسول دیا کسی امام دیا کسی نو دا خو بیا هغې زمانې دپاره ټیک وه چې پیغمبر موجود و نن خو پیغمبر مدینې کې خاورو لاندې دی دا آیا پکار دی لرې کړم هغوی دپاره خاص کې مقصد دا نه دغه آیا عام دی قیامت پورې ټولو دپاره دی چې لحاظ وساتئ تاسو باندې رب طرفانه نگاه دی تاسو باندې رسوله حاضر دی تاسو باندې امام حاضر و ناظر دی پس عهد ولایت ته ولی الله عنوان سره رجام شویو موت خپل اظهار کو یا نبی یا ولی الله زه تو سره مربوط یم تو سره مربوط یم هغه ولایت باندې یم ولایت څومره مهم دی ولایت څومره مهم دی کچېرې چا سره خدا ولایت نه و ځنه کسان یې دوی ته ویلې ولایت ویر کړو شیعه ولایت کایل دی موت په نږدې هغه نظام مشروع دی څنګه خدای رسول امام یا غوی نمایندگانو نظام دی هغه نظام موت شیعه مذهب نقطه نگاه بینو هغه مشروع نظام بولی دین ہٹ کر نظام طاغوتی نظام بولی ویلی دوی تا ولایت ملاو دی ویلی دوی تا سرپرستی ملاو دی ویلی دا امیر المؤمنین ولایت اعلان خطیر کی وشو امیر المؤمنین کی څه خصوصیات و څنګه بلکې نو کسے موت و دین کلیئر کٹ دین دے دلیل والا دین دے منطق والا دین دے برہان والا دین دے مغالطے والا دین نہ دے نور الدینونا مغالطے باندے مشتمل دی الحمدللہ صرف شیعہ مذہب دے صدا کلیئر کٹ ایدیکم بنا دے کلیئر کٹ دلیل باندے دے منطق باندے دے برہان باندے دے دالتا مغالطے نشتا دالتا تخیلات نشتا دالتا کلیئر کٹ دلیل دے کلیئر کٹ دلیل ویلی امیر المومنین تا ولایت ملو شو پروردگار عالم کسب پرٹی بازین کوي پروردگار امیر المومنین کی څه خصوصیات ته ویلی امیر المومنین منی څه خصوصیات اس امیر المومنین تخپل امام منی کسب ته امام منی دلیل سره ومنه ته امام منی په پټو سترګو امام نه امیر المؤمنین نامه موریدلی د امام دی منوم نه څه خصوصیات امیر المؤمنین کې څه دی منی خصوصیات نه ځان خبر کی بیا انسان معرفت زیاتیږي وڅ کله د انسان معرفت زیات شي هغه انسان بیا بصیرت رسیږي څ کله انسان بصیرت ورسیږي هغه انسان بیا یقین ته رسیږي وڅ کله انسان یقین ته ورسیږي هغه لپاره بیا مشکل نشته څنګه مسبق کړه مشکل حالات کې مسبق کړه یا اسانه کې مسبق کړه وہ شوق دے دا امیر المؤمنین قرآن طرف ترسو قرآن دا فضیلات معیار چالور خبری خیلی دی توجہ مدے بس انن موتو ولایت سر مربوط شولی اور ریزا دے تجدید عہد کو اخبر مولا سر مولا تو انا استا دستا نہیں ہوں لوڑ ٹھیک دے حلو تو بستا دستا دی گرگون کڑے ہوم خو مولا یاد میں مولا پویر نہیں ماما پویر شی کہ مولا ما پویر شو خواہر سے ما پویر دی کم مولا کم ولایت ویلی ولایت دا مزہر کی ویلی ولایت ملاو دے نو وقت سوئی فضیلات معیار قرآن سالور خبری بیان کری مکہ امیر المومنین تا دا مقام ویر کو مدی نویر کو پروردگار ویر کرے دا مقام کا پروردگار عالم امیر المومنین تا ویر کرے دے نو مفتی کی نہ دے ویر کرے امیر المومنین کی خصوصیات تی فضائل تی کمالات تی آگو واجنا پروردگار ولایات و سرپرستی ہوتا عطا کری دے
قرآن څلور د فضیلت معیار خیلی دي هغوی کې اول ایمان دویم علم دریم تقوا څلورم جهاد قرآن وکسوی قرآن یہی څه افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا آیا مؤمن و غیر مؤمن برابر دی قرآن ما تو عقل ته د خبره رګوي عقل فیصله کوي څه نه دویم معیار هغه د علم معیار دی هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون آیا صاحبان علم و هغه علم نه عاری دي هغه برابر دي قرآن یې نه دریم معیار تقوا دی انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم دریا معیار تقوا اکرمکم عند الله اتقاکم څلورم معیار جهاد فضل الله المجاهدین علی القاعدین درجه څلور معیار روکړو موت ہوتا څه تخپل فیصله وکا څه چوک بر تر دے چوک با فضیلت تر دے مو څلور معیار د تو خیال ادغه څلور معیار عینی کی تو وکسا طول تاریخ کې صدر اسلام نو اخلا نن ورځې پوری تاریخ باندې نگاه وکا څه طول تاریخ کې ټولو نه غټ مؤمن چوک دے ټولو نه زیات ایمان چا سره دے تاریخ کې غلط ګرځي طول تاریخ صدر اسلام داور کې نور واقعات نه لټو صرف ایوا واقعا جنگ خندق په موقع باندې سکلا هغه عمر ابن عبدود رسی د پیغمبر هغه مبارک کې خیمه باندې انځه گزار کوي او دا مبارز طلبونه کوي یا رسول الله ایما आवाज کې نستو شوک ستاد سره سموته راوستوي پیغمبر با بار مخړولو عام مسلمانانو چوکشتا سیدی مقابله وکي مقابله خو په خپل ځای پرېږدوه هغوی به داسې خبرې کولې چې مسلمانانو حوصلې به ډاون کولې ایدي مقابلې ته څنګه ویر شو چې دا دومره پهلوانانو سره مبارزه کوي مقابله کوي بار به مولا امیر المؤمنین پسې تو پیغمبر به ورته ویلی یا علی کینه د نورو ته مقاویر کا کینا د نور تا مکاویر کا بیا سینوی چې سبا اعتراض وکي چې پیغمبر هر وخت هر ځای ته امیر المؤمنین استوي کینا لګ د نور تا مکاویر مولا امیر المؤمنین بکینستو بیا باغ خاک وکړلو هل من مبارز چوکشتا در کې سره وسوي بیا بکینستو ټول بسرونه ټیټو بیا به مولا امیر المؤمنین آخری سے کلا پیغمبر تا پاتا ہو لگے دا سو بلچو کی وطلی ولا ندی امیر المؤمنین مبارک سار باندے اخبلا مبارک اماما کیک دا قسم عیار دا ذہن کی وی قرآن یہی سا افمن کانا مؤمنا کمن کانا فاسقا آیا مؤمن و فاسق برابر دے بیا دالتا مؤمن کسوس مؤمن چوک دے ٹولو نزیات ایمان چا سرا دے بلا فیصلی دا پر مورد خندق دے اے پیغمبر موجود گئے کہ فیصلہ اخبلا پیغمبر کری دے سکله اماما ور باندې بسار کړلا پیغمبر سکله علی ته رخصتی ور کوي یو د سه معیار بیان کړلو دنیا ولاتا څنګه د مؤمنانو معیار دی سوته ای برزل ایمان كله الى شرک كله نن مؤمن نه بلکې نن کل ایمان د کل شرک مقابله کې روان دی پس اول معیار افمن کان مؤمنا مؤمن کا لټوي نو بیا پیغمبر اغ داور کې ولټاو پیغمبر یہی کل ایمان خو علی دے کتا علی پس ٹچ وینو لگ لگ ایمان بتو تعمیل ہوشی کہ علی دا پریخلو کل ایمان آگا دے بل طرف تا ایمان نشتا نورو سرب بیا گرزے نہ صرف
کل ایمان بلکہ امیر المؤمنین دے اموت و مولا دیا زون طرف نہ خبر نہ کو منبرنا دیا پیغمبر طرف نہ اتملو ابن عباس یہی زو پیغمبر یو طرف نہ روان امیر المولا علی علیہ السلام بل طرف نہ روان سلام وشولو جواب کی چوتے وعلیک السلام یا امیر المؤمنین ابن عباس یہ عزت تعجب کی شوام یا رسول اللہ اول وریزی متونا دا جملہ آیا دا دیو جنس تو علی سر مینہ دے یا نا خدای طرفنا و دا تکان نا ابن عباس زان طرفنا مو علی دا پر ایدگی خبری اظہار نوکڑو زس کل شب معراج باندی لارم آلتا مائی جنتونو دروازی ولی دی جہنمونا مولی دل ای جنت اتو دروازونی ہاری دروازینی دا جملہ لکلیوا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المؤمنین پس اول معیار قرآن یہ ویلٹوئی مو ویلٹولو ٹولونا ٹاپ باندی رہتا امیر المؤمنین بلوشو وہ ٹولونا ٹاپ باندی دے صرف موئی دے اور نہ دے حقیقات تے ٹولونا ٹاپ باندی دے امیر المؤمنین ٹولونا ایمان حوالی سرا ٹولونا ٹاپ باندی دویا معیار اغاد علم هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون آیا عالم و جاہل برابر کی دائشی قرآن یہی اس علم چیتا ولٹو پیغمبر یہی وریامات سوئی زدت معیار دیر کوم انا مدینة العلم زی علم شہر یوم زی علم شہر کی دسنہ ملوی گی آرچہ ملوی گی یعنی کم علم پسی تگرزی ما رسول تا روشا خود سے رسی دروازی باندی روشا و علی بابوها علی دروازه ده یعنی کبلی لیاری باندی زغولم پیغمبر تا ورسیگم دروازی نه ہٹ کر کمی لیاری باندی رسوم کتی والو باندی رو وقتم نزبیا چوریم زبیا خالیم انا مدینة العلم و علی بابها و دائی موتا امام دے ساگائی علمنی رسول اللہ الف باب من العلم موتا رسول اللہ یوزر علم ابواب تعلیم روکڑل موتا یوزر تعلیم روکڑو ابواب و ما آری و بابنا یوزر ابوابو بسل اس ایک ہزار کی ضرب ویر کا اندی واجنا خو آغا عظیم امام سکلا منبار باندی جلوہ افروش والے نو خال کو دبی سویلا سلونی قبل ان تفقدونی فواللہ لو سنیت لی الفسادہ وجلست علی لحکمت بین اہل التورات بتوراتهم بین اہل الانجیل بانجیلهم بین اہل الزبور بزبورهم بین اہل القرآن بقرآنهم واللہ ما علیتا دا پاتا دے سو قرآن کی کم آیات کلا چوپ باری کے نازل شوئے دے اور دنیا خال کو ما علیتا اسمک والیارو نزیاد اسمال یاری معلومی دی اندغا علم خو خپل خو خپل روغلل خپل خو خود روغلل اغیارو هم کله د مشکلات او احساس وکړو یو واری نه دوا واری نه بلکې 72 واری به باندې دوه د اعلان وکړو لولا علی لهلك فلان کچری علی له فلان به هلاک وو
پس دویم معیار علم معیار علم کے ټولو نه ټاپ باندې امیر المؤمنین هرې دنیا والا علم به څنګه امیر المؤمنین ته ورسیږي چې دنیا والا علم اکتسابی دی د علی امیر المؤمنین علم لدونی دی قابل مقایسه نه دي دغه دوه علوم دریا معیار تقوا والا معیار دی مختصر بینوم اکرمکم عند الله اتقاکم متقی ټولو نه زیات مکرم پیغمبر د فرمایش کوي یا علی ته نه صرف متقی بلکې انت امام المتقین تے متقیان و امامی څلورم معیار فضل الله المجاهدین علی القائدین درجه مجاهدینو ته ما فوقیات ورکړو علی القائدین څوک چې جهاد ته نسی هغه باندې اگرچه نن سبا دور کې جهاد خلط ملت شوی دی معتاد پر محاذ مسلمان مقابله کې څنګه رسی فضل الله المجاهدین علی القائدین ما فضیلات ورکړو مجاهدینو ته قائدینو باندې مجاهدین وسولټو پیغمبر دا ورکه ټولو نه ټاپ مجاهد چوک وو ای خیبر واقعیا مې یاد دی ای گوش صدقو اسرائیلو هغه خیبر والا واقعیا په ویر ماوي کړي 39 ورځو پورې کوم نامی ګرامی لیډران هغه ستلل مرحبا صرف یو چې لګوتو خېلو دوی په بیا واپاشول یا رسول الله موږ سکات نشته چې دې مقابله وکړو څلوېښتمې ورځې پیغمبر یو تاریخي اعلان وکړو شیعه سنی کتابونو کې موجود دی پیغمبر یې لاوتین رایت غدن زب سبا دا رعیا دا علم دا نشان دا جنډا ورکوم خو چاته رجلن څنګه مرد وی یعنی مردانگی طاقت وی ورکه چوک څه مرد وی هغه بیا فراری نه وی رجلن قرارن غیر فرار څنګه قرار وی ثابت قدم وی فراری نه وی یحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله ولم يفتح ولم يرجع حتى يفتح الله على يديه ورا پوری په واپاسانه رچی سو پوری چې هغه لاس باندې پروردگار فتح نوی ملو کړي چې کله دغه اعلان مسلمانانو واوریدو دا اعتقاد خو چې پیغمبر دغه خبره رښتونی ده ټول خپل سینې او چاته کړي راغلل پیغمبر محضر تا یا رسول الله ز تیار یم بل بویلا ز تیار یم بل بویلا ز تیار یم بل بویلا ز تیار یم خو کله پیغمبر دا اعلان وکړو یا ټول هغه امیدونو باندې و بتوي شوي أين علي بن أبي طالب شيت أمير المؤمنين فورا دوتے آئی یا رسول اللہ اگا اشوب چشم کے مبتلا دے استر کو درد کے مبتلا دے وہ تد کو فرون تے روئی غوڑوئے کل علی راغ للو اقبل مبارک لعاب دہنے دا علی مبارک کو استر کو باندے غمنگل دا علی استر کو تا شفا ملاوشوا اگا علام اتویر کرلو علی رسی تاریخی واقعات نہیں بناوم علی رسی مرحب و انتر اگا واصل جہنم کوي اگا خیبر دروازہ او کار کوي دنیا والا او تخی او دنیا والا او کچری تے یہودو اسرائیل مقابلہ کواشی اغداور کے امیر المؤمنین کواشی و کچری نم داور کے تے اسرائیل سترگو کے سترگے چواشی اگا دا امیر المؤمنین فرزند سید علی خامنائی چواشی نور مسلمانوں حالات کا کسے دلی جامعنا عظیمہ جامعہ دے من دسی ناراو لگاو اسرائیل تا اسرائیل ہم نواو تا امریکہ زلیل تا فاتح لگی
نورو مسلمانانو حالات داسې دی لکه 39 دنو کې هغو سالارانو حالات چې هغوی به صرف لاړل بیا به واپس شول. سوره اسلامي ممالک دي چې ته چوک ده و چاته سترګې اسرائیلو ته غړوای شي کاغڑوی صرف اور صرف رہبر معظم سید علی خامنائی سید علی سستانی و سید حسن نصر اللہ بزرگوار وہ جو سیسا پلائی ہوئی دیوار حیثیت سرا ویلوڑ وہ ارے یو انشائی جزات نویر کولو سروشی اسرائیل مختا پس دی واجی نا پروردگار دوی تا ولایات ویر کړي دي علم ټولو نه ټاپ باندې تقوا ټولو نه ټاپ باندې جهاد ټولو نه ټاپ باندې آر یو فضیلت ټولو نه ټاپ باندې دي بل چوخو کما یار وی خو تاریخ به اوس خیال اوس پلان کا یاد ہے اور کہ نہ چو خود سے نو خیال ټولو نه ټاپ باندې دے امیر المؤمنین دی واجی نے ټولو ته ویلا ولایات اپناو کوئی کچری ولایات دی سڑک کے نو پیغمبر اکرم دی آئی یا علی لو ان عبدا عبد اللہ مثل مقام نوح فی قومه وقام له مثل احد ذهبا فانفقه فی سبیل اللہ ومد فی عمره حتی یحج 1000 حج علی قدمه ثم قتل بین الصفا والمروہ عطشانا ثم لم یوالک یا ابا الحسن اے علی کچری و انسان تا پروردگار نوح برابر عمر ویر کی یوزر پیدل حج نو کی احد برابر سنا اے خدای لیاری کی ویر کی بے صفا و مروہ مانسا سائی حالات کے تند حالات کے قاتل کرائشی خو یا علی کچری سنے کے اتامنا نشتا لم یشم رائحت الجنہ جنت تلالور یا خبر دے خوشبوئی بے اتنشی ملاو ارے ولایات دیوا جنہ ضروری دے امام من مانی خونے چالی گی سچت سے یا امام مغابت تم مانی پروردگار نا پروردگاری اس عجیز نہیں ہوں سے تو خبر منو تا عجیز یہ سقادر یوم تبی مو خبر منی ٹھیک دے دنیا کی بمن منی وکی دنیا کی باستا دستا لوٹ شی خورسی بی مو قبضہ گرفتا بیازتو تا علو یوم سلیمن الملک یوم ایزن نند حکوماتی چو دے نند ملکی چو دے نند مملکات حاکم چوک دے اٹولا بوئی للہ الواحد القہار داخو موتو تا چھوٹ ملو دے کوئی چھوٹ مقصد خدا نہ دے پروردگار یہی جو وشوزن توان یوم توغن دے کے ناز قادر یوم تو تا مورسے ازاد در پسی پریخلا اینا حدینا السبیل لیارم ده توخیل ای تو مرزی ده رسی آئی تو مرزی که نرسی آئی تو مرزی ولایات مدر باندی فارس کرے دے ولایات منی آئی تو مرزی که نئی منی آئی تو مرزی خو که روغ لی ولایات نا بغیر که چیری چوک روایات دیا ذری برابر ده چوزڑکی ده علی و ده علی علی نفرات و پروردگار یہی لا ادخل النار ولا ابالی جہنم تبی پڑ مرو خوروا شوام عہد ولایت دے پس فضائل امو تو بس خبر نہ دے رسوم اغا عہد طرف دا عہدی چشیو ای ولایات خو ولایات کے چنگی عہدو تفصیل بیان کا مولا ڈیٹیل رہتا بیان کا سزا کو خبر پوندی و درے گو کسا صورت سے مقام بلند کی گی اندر سی مدر حیثیتی موتو دے زنونا ولایات سر مربوط بولو کا ندی بولو دی پس کلا بولو بیا ذمہ دارے ہو دو پارا تیار شو صرف برائی نام نا سزوی ہم صد علی منون کے ہم کردار مسیار چوئی سے فارق نہ کہی نا دالی بل رنا بیا کسوی تا قابل نہیں
قابلیت به ځان کې پیدا کوم خو پیدا کولی موضوعي بازو نه دی خدای نه به توفیق غواړم ډیټیل چې د بیان دی دغه عهد زیارت سرداب مقدسه کې زیارت سرداب مقدسه ولوي ای ولایات تفصیل ورکې بیان شوی دی ما ته کوم عهد کړی دی عهد عنوان و ولایت ډیټیل څه شی دی زیارت سرداب مقدسه کې کوم بزرگواران پاتې دي ادرو عظیم و ولی الله ای زندگی جای و قرونه و سامره کې امام هدی علیہ السلام امام عسکری علیہ السلام و زمانه امام اجل الله اغا عهد لګوک سو خدای نه توفیق وغواړو هذا میثاقی لدیک عهدی الیک مولا دایمو عهد تو سره ایڅ شي عهد فابذل نفسی کسه مو ته عهد دغه خبر باندې کړي فابذل نفسی مالی اهلی ولدی جميع ما خولنی ربی بین یدیک مولا زب خپل سیلویاتونه قربانو مولا زب خپل مولاتونه قربانو ز خپل اهل خپل اولاد جميع ما خولنی ربی موت ته چې خدای رکړی دي موت ته خدای چې رکړی ای رب نعمتونه لګوکسا ان تعودوا نعمت الله لا تحصوها کچری تاسو خدای نعمتونه شمار کول غواړئ نشي شمارای چې رکړی دي سترګې خدای سرمایه ده عقل خدای سرمایه موت ته رکړی دي لسونه خدای سرمایه غوګونه خدای سرمایه مال خدای سرمایه اولاد خدای سرمایه اموت و زندگی خدای سرمایه دغه سرمایه د خرج کوم ای چال یاري کې د خرج کوم کسه دوا ولایتونه دي قران رو سره سوره مبارکه بقره آیت الکرسی کی دو ولایاتوں طرف تے اشارہ دے یو ولایت خدا رسول امام وہ دل ہٹ کر ولایت تاغوت چوک دوا نہیں سے آزاد یوم دغه دو پرچمون لاندې به یو پرچم نه لاندې ضرور وي یا به خدای و رسول و امام پرچم نه لاندې وي یا به اولیاء طاغوت پرچم نه لاندې وي وای خدای و رسول پرچم نه لاندې شولې لپاره دا کافی نه دي چې زوین زی صرف خدای خبره منم ای رسول نه منم دا نشي کېدای ز صرف رسول خبره منم علی نه منم دا نشي کېدای کمانی اردری به منی کنه منی و فایده نشته یا به دی ولایت نه لاندې وي کدینا نوی اولیاء طاغوت نه بسر قرآن دی ای قرآن باندې موتو سو اټولو عقیده ده الله ولی الذین آمنو دالته والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت ای دوی والی خدای ای دوی والی طاغوت سفار کوي که خدای په ځای طاغوت نه لاندې روشم سفار کوي فرق څه شی دی فرق کیا قرآن بیان کړی دی کچېری ته د علی پرچم نه لاندې راغلی نو علی به څه وکړي یخرجهم من الظلمات الى النور تا به تیارونه رڼا ته راوباسي تا به جهنم نه جنت طرف ته راولي تا به ضلالت نه ایمان طرف ته راولي خو کچېری د علی پرچم د پرېښلو والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات تا پر رڼایونه تیارو طرف ته راولي تا په جنت نه راوباسي جهنم طرف ته راولي ضروری ده زبدا سرمایه خرج کوم سرمایه ده خرج دو پارا ستر کې بس غړوم چا ستر کې ندی تړلی خو چاته وغړوم کچيري دسي ځای ته وغړولې څنګه ولی الله خوشحال ده سرمایه می دي کاتي ته راغله کچيري دسي چاته وغړولې څنګه شیطان فیور کې دي سرمایه می دي دو پارا خرج کړلا زبان سرمایه ده زب ضرور خبرې کوم خو څنګه خبرې وکوم یا په ولی الله نه خوشاليږي یا په شیطان نه خوشاليږي چوک د خوشحال کړو هغه د پاره د سرمایه خرج کړه
دماغ عقل دا سرمایہ دے ضرور بھی خرچ کوم یا بھی ولایات پر چود پر خرچ کوم یا بھی شیطانات پر چود پر خرچ کوم خرچہ ضروری دے خرچہ بزکوم ای چال یاری کی دی کوم داغا مهم دے بیعات بز ای چال اللہ سباندی ضرور کوم یا بھی فلی اللہ اللہ سباندی بھی کوم یا بھی تاغوت اللہ سباندی تاریخی واقعہ بھی نوم بیتوس و زحماتات مموم دیوری دالی دو پارا بلند و صلی اللہ وسلم محمد تاریخ کی یو نامی گرامی شخصیات تیر شوے دے توجہ محترم توی تاریخ کی یو نامی گرامی شخصیات تیر شوے دے آغت زون دیر خشک مقدس بللو نامی ضروراتی نشتو دیر زونی خشک مقدس بللو امیر المؤمنین داو روغ للو مولا امیر المؤمنین لوس باندی بیعات نہ وکڑو یا ابل حسن مولا ما معاف کا زیتو لوس باندی بیعات نشم کا ویلی ستد جنگی جمل جنگی سفین جنگی نهروان زن نشم رات لای دو جنگو میت ما معاف کا ازنه کسان تسیوی چه ولی الله نه ځان پورته بولی ولی الله نه ځان پورته بولی مولا حسن دا ورغل مولا حسن لاس باندې بیعت نه وکړو مولا حسین دا ورغل مولا حسین وته ویل سار صاحب لن کې مصر لور شکر بلوتا ما معاف کا نه لورو امام سجاد دا ورکی عبد الملک ابن مروان اموی خلفاؤں نے یو خلیفہ یاغا ایک کوفی گورنر حجاج ابن یوسف ثقفی ہو چاگا دیر ظلمون کڑی دی والا ٹوئی تاریخ دیر دا پیغمبر نگدے اصحاب شہیدان کڑی دی دیر دا پیغمبر حتی دا سے دا امیر المومنین کابر پسی سار وہ چو دا پارا سار وہ تاریخ دیر ساختہ جملہ بیون کڑی غزن بینو انتاغا کاس سکلا دا عبدالملک ابن مروان داور کے حجاج ابن یوسف ثقفی دا کوفی والی و گورنر جوڑ شوالو داغا کاس پی ٹیم بانتے روغ للو دروازی وٹ کولا حجاج ابن یوسف ثقفی اخپل محل کی خوبیاوالے دے الموس دے خادم روغ للو دروازی خلاص اکڑا چوکی سکلا داغا مشہور شخصیات والی دو و دا دکو دیش پی ٹیم باندے سکوی و دا دکو حجاج سر مکار دے سکلا حجاج روغ لو و دا دکو پلانکائی رغلے دے پلانکی تو سر کار دے توجہ میں دے محترم تا توجہ کوئی دے مجلس ما ڈسٹرب کو دائی مجلس تے بیا بات کی خبر ہو کوئی اس بات کی ہو کے بیا وشا کاس روغ للو داغا کاس روغ للو بس آخری مجلس کم خواند موقع مولور پلودر صاحب خطوئی سے مجلس خپل احترامی آرچ خپل واقع سر خواند کوي مجلس ڈسٹربنس دے چوتا حق نہ دے حاصل ویلے داغا ټول حق لري یار چې خپل یو زوی وی خپل یو حالات وی خپل یو وخت وی یار زوی کې خپل خبر خواند کوي بیا نه به اسراف طرف ته څو نه به تصریف طرف ته څو نو داغا کاس رضی حجاج دے حجاج پلانکائی رغلے دے نامی گرامی شخصیات رغلے دے تدخوا دیش بے ٹیم باندے خورا ہوئی گوڑا سے پلانکائی دے رہا ہوئی گوڑا ستنوائی خوئی نشو سکالا روغ للو و تدخوا پلان کیا خدای خیر وکا نیمش بے باندے سشے باعث جوڑ شو ست نیمش بے باندے روغ لے و تدخوا حجاج اے پیغمبر کاول رتا یوتا روغ لو پیغمبر دا فرمائش کوي من موت ولم یعرف امام زمانی ہی موت میتت الجاہلیہ کچوک مرشو اخپل زمانے امامی نو پیشندلو یاغم مارگ جاہلیات مارگ دے حجاج رغلیوم دید پارا سے خدا نخوستا کننش پی باندے سم مرشوم زبی جاہلیات مارگ باندے مروم رغلیوم دید پارا سے تولوس باندے بیعات وکوم اس وقت سے اولیاء اللہ بیعات پریخ للو علی امیر المؤمنین بیعات پریخ لو مولا حسن لوس باندے لوس نکیخ لو مولا حسین لوس باندے لوس نکیخ لو سے کلے نکیخ لو دخ
پرچم نه راووتو طاغوت اولیاو نو هغه د څه یې ہوتا زه ډېر خروغ الماس یم لاسونه مې سار نه لاندې دي تکلیف مه راکوه ایمو خپې باندې بیعت وکړه یعنی چونکہ دا امیر المومنین اگا پاک و مقدس لاس ریجیکٹ کی اگا بیا دا اس زمانے تاغوت حجاج خپے باندیا بیا بیعت کوي بس موت ہوتے ویلی دی خرچہ ضروری دے سرمایہ پر ضرور خرچ کوي خو وقت سے چول یار کے دے خرچ کوي ستر کے دے څنګه غړاوي زبان دے څنګه خوراوي خپل توانی انرژی دے چاد پر خرچ کوي نو تی اما خوئی پرچم نه لاندې کلی بل دی بل چول کولې دے خبري بل چو کوي دغه منافقات دے دا دو رنگی دے دا موت اوسره خو چلی دای شي خو ولی الله سره نشي چلی دای پس زپکار دے کردار کیا حسینی و علوی وام زپکار دے کردار کیا مہدوی وام اموتا امام پر دے غیب کی دے اموتا انتظار کی دے سکلب تو ضرورات بھی خیگی موتا خوزوتے ہیں ہونا مولا اموتا الحمدللہ کور چلی گی تکینا پر دے غیب کی زبان سره د ځان دا یم امام زړه سره ضرورت نشته امام ته وگرنه کوم انسان څه تږی شي هر ځای نوي اوبه راباسي زه تږی نه یم شوی زه د امام راتللې دپاره هغه د ټولې دنیا باندې عدالت راوستونکي امام راتللې دپاره تږی نه یم زه که تندې احساس وکړم زه بیا غواړم مولا زه بیا ځان تېروم خو زه تږی نه یم شوی هسې ځان ته داسې بولم چې زه تږی خو نه یم تږی ځکه تږی وی تږی انسان بیا فراډ نه کوي چا سره هغه بیا خپل ضرورت هرې طریقې سره وي پوره کوي خو زه ورته تږی نه یو دې وجې نه د امام ضرورت نه محسوسوو اوس کله د امام ضرورت نه دی محسوس کړی ما ورته به همداسې در بدرۍ سه سارول کده یو پس دی وجه نه پروردگار دوی ته ولایت ورکړ امیر المؤمنین کا قاتل شو چی وجه نه لشدت عدله دا هغه عدل شدت وجه نه قاتل شو لشدت عدل موت رجام شو امیر المؤمنین سره خپل بیعت کوو بہت انداو دی مولا کہ دنیا آر طرف تا چی زتو نہ پریگدوں ویلی مودو پیغمبر کاول وریدالے دے سا امور تا یہی امور کا ٹولا دنیا وہ طرف تا روانوی امیر المومنین بل طرف روانوی تا ٹولا دنیا پریگ تا امیر المومنین پسی روانش پس کا ټوله دنیا چی ته چی خو چی به ما دنیا سره څه کار دی ایما خپل ځان سره کار دی چې زه خپل ځان امام ته ورسوم په هر کې ماتوي ورسوم که نه م ورسولو چا څه ځان ورسولو هغوی وکړي مکم السلام علیک وعلى الارواح التي حلت بفنائک حسین تا باندې السلام و هغو پاکو ارواحو باندې سلام چې هغوی تا فنا ته تا در ته ځانونه راوړل تا در ته ټوله هر څه سرمایه تا در کې وړاندې کړه مولا حسین هغو اصحابو باندې سلام دی نن د امیر المؤمنین شهادت وریځه دی پروردګاره مو ټولو عبادات خپل درگاه کې بیا سن قبول او مقبول وګرځولي پروردګار مو حقيقي مانو کې د مولا امیر المؤمنین سپایانو نه حساب کې پروردګار مو ته امام سر راولي مو ته د هغه پاک او رقاب کې شهادتونه نصیب کې پروردګار که دنیا نه لوړو امام نه ولیدو بیا یا مو ته راولي امام څنګه لروشي نن هغه امام ته تسلیت عرض کوو مولا نن ته یتیمی او عزت یا علی انت و انا ابوا هذه الامه نن صرف سادات و یتیمی و رضا نه دي نن ما تو ټول پلار وفات شوی دی شهید شوی دی پیغمبر کول په مطابق یا علی ته زو ته د امت پلرون یو نن ما تو ټول یتیمی و رضا نن کائنات یتیمی و رضا دی نن کائنات یتیم شوی دی هغه امیر المؤمنین څکله نو نسم سبی باندې محراب عبادت کې ضربات وخوړو غاږ یې وکړو ما حسن زویه راشه ما نیمګړی المونځ په راکړه عجیبه منظر دی نیمګړی المونځ په راکړه پلار محراب عبادت کې وینو کې رنگین مولا حسن هغه نیمګړی المونځ په راکړلو المنځ اهمیت
هغه نه بعد غوږې کې خپل بابا سار ونیولو، ورو ورو یې دسمال سره پټۍ سره سار ورباندې وتړل. تاریخ لیکلی دی زیړ رنګ دسمال یې مولا ټنډې نه تاو. مولا غږ وکړو محسن نه زویه حسین چېرته دی؟ حسین چېرته دی؟ مولا حسین هم مخته راغللو، ډېر زیات جوړېدو. مولا د یوه جمله ورته ما حسین نه زویه صبر وکړه، دومره زیاته ژړم. روان یې کړلو، بابا یې روان کړلو، یو طرف نه مولا حسن بل طرف نه مولا حسین. طبیب راغلو ویلې دو تدګو مولا له ډېره وینه بهېدلې دی، مولا ډېر کمزوری شوی دی، شودو ضرورت دی. دغې جملې ادایګي واورېدلې مه دي، کوفې چولې شودو جامونو نه ډاکې شوې. دا چا راوړلې؟ د هغو یتیمانو راوړلې څه علي سرپرستي کوله. مور ته به ودرېدل، مورې ننې ما برخه شودې ما ته راکړې، ما مولا زخمي شوی دی. اجرکم الله، ما مولا زخمي شوی دی، شودې ورته راوړل. څه کله لږ نږدې شول، خونې ته نږدې شول، ما حسنه زویه ما حسینه زویه ما پرېږده، وایي زه خپله تللی کوشش کوم. بابا ډېر کمزوری یې، بابا ډېر کمزوری یې. ورته دګو نه زویه، که دغې حالات کې ما خپله قدرمنه لور وکشي زړه باندې به څه تېرېږي. ما ته څه حرام مه رکوئ، که ما اولیا دغه حالات کې ما وکشي زړه باندې به څه تېرېږي. مولا امیر المؤمنین یوه ګیله به وکړو، ته خو دې حالات کې خپلې لور ته نه ورسې، خو ما سلامی تا نازنین حسین باندې کربلا کې کوم حالات کې خپلې قدرمنې وړې لور ولیدو. کله لږ نورا نږدې شول، محسنه زویه قربان بابا دا ورسته ما پسې چوکره روان دي، مولا تا اصحاب دي، تا غم کې د ژاړي. محسنه زویه ته ویس و پاشي مو پسې ما رسوي. مولا څنګه استنه کوم، بابا څنګه استنه کوم چې تا غم کې د ژاړي. ورته کو حسنه زویه استنې که دي وژنه څه کله موی به قدرمنه لور وکشي هغه به ژړا کوي، هغه به ژړا کوي. زه نه غواړم چې موی قدرمنې لور ژړا ما اصحاب اوري. وشوازداری وی مولا ته د خپلې لور ژړا اصحاب مجمع کې برداشت نشي کوای، خو ای کاش امیر المؤمنین د کوفې بازار کې موجود وی مولا. کور ته تشریف راوړلو، کور ته تشریف راوړلو. یوشتم شپه راغلله، ټول یې راوغوښتل، هر چا ته د بېله بېله وصیتونه کوي، هر چا ته د بېله بېله وصیتونه کوي. چې کله ټول وصیتونه تمام شول، خپله قدرمنه لور یې راوغوښته، ځان سره یې کېنوله. تاریخ لیکلی دی چې هغه راز نشو معلوم، بابا سره لور نږدې ولاړه وه، سهار یې ورته خورولو، ها ها نه یې ویله، خو څوک نه پوهېدل څه نه دوته یایي. بابا به خبرې ورته کولې، لور به سهار ورته خورولو. یی څه دغه راز کله کشف شو، کله معلوم شو چې کله د شام باب کله د شام دربار دروازه راغلله. شام دربار دروازې باندې د علي میړنۍ لور کېنسته، سجاد مولا غږ ورباندې وکړو، ترور یې ویلې کېنستې. ورته د کو سجاده زویه بابا وعده راسره کړې وه، یوشتم شپې باندې لور یې بیا بېله دربار ته مانه وزا. اجرکم الله. لورې بیا بېله دربار ته مانه وزه، خاورو باندې کېنسته، مبارکې سترګې اوچاتې کړې، السلام علیک یا امیر المؤمنین. عظیم مولا شهادت ورسېده، مولا دنیا نه رخصت شولو.
مولا حسن کفان ورته غسل ورته ویر کړلو مولا حسن کفان ورته ویر کړلو مولا حسن جنازه ولوستا حکم شوی و چې ما جنازه ورسته طرف نه وچاته کوئی مخته پرېږده وي ما جنازه ورسته طرف نه ونیسوی مخته به جبرائیل و میکائیل رسی تابوت راتلل انتظار دی چې کله د امیر المؤمنین جنازه ورسته طرف نه مولا حسن و مولا حسین وچاته کړه مخکې جبرائیل و میکائیل ونیولا د علی جنازه او چاته شوا نجب اکثر زمین ته کلا هغه جنازه کېږدولی شوه مولا حسن جنازې نه وړاندې هغه خاورې پرشان کړې یو قبر څرګند شولو تختې باندې لیکل شوي وو چې دغه قبر آدم صفی الله امیر المؤمنین دپاره جوړ کړی دی عزادارو هغ قبر ته کله د امیر المؤمنین جنازه کوزه شوه مولا حسن و مولا حسین جنازې نه روان شول مولا حسن یی چې وی خرابې باندې راغلو تابوت هر روان دی مینې مینې سره د څو جملې واوروئ علي څومره کریم امام دی یوې خرابې باندې راغلو چې کله خرابې باندې راغلو یوه غریب اواز یې واورېدو مولا حسن راغللو ورته دکا مؤمنه جوان ویلې فریاد کوي ورته دکا 3 ورځې کېږي زه دلته یو کاس به راتلو خوراک به راته راوړلو اوبه به راته راوړلې 3 ورځې کېږي چې هغه کاس ته نه رسي زه وږی یم زه تږی یم مولا حسن ونه پوښتنه کوي چې هغه چوک ونه ماتې زده ورته د کو نه صرف یوه جمله پې ویله غریبون جالس غریبا یو غریب بل غریب سره ناست دی ورته د کو کوم خاندان والا و ورته د کو دویاره ته پاته نشته خو صرف دا پې ویله مسکینون جالس مسکینا یو مسکین بل مسکین سره ناست دی ورته د کو لهجه دی یاد دی ورته د کو ها جوان ما خو سترګې ړندې دي خو تا غوندې کې خوږې خبرې کولې تا غوندې کې مینه نه ډکې خبرې کولې مولا حسن سینې پسې ونیولو جوان هغه د ما بابا امیر المؤمنین و ما د نجف خاورې ورباندې واړولې زه ګران زوی حسن رغلی یم فریاد یا